इमरान खान साहब ने एक साल में एक ऐसे नए पाकिस्तान की तकमील की है जिसके अंदर हुक्मरानों का मफाद नहीं, अवाम के वो पाकिस्तान जो पहले हुक्मरानों के मफाद के साथ जुड़ा होता था, इमरान खान साहब ने नए पाकिस्तान में हुक्मरान के मफाद की बजाय एक ऐसे पाकिस्तान को तकवीयत दी है, उसको स्ट्रेंथन किया है, उसको रीस्ट्रक्चराइज किया है, जो कमजोर पिसे हुए मुस्तहिक नदार आम पाकिस्तानी शहरी के हकूक का निगेबान है। حکومت لخواند یو کال کارکردگی رپورٹ پیش ده حکومت روم بے کال ده استحکام و دویم بعد تعمیر پاکستان کالوی غریب خلق لپارم و احساس پروگرام شروع کرده ده خزان اقتصادی امرو او ریلوی کارکردگی خشوی پاکستان پوست و اینچه منافع بخش داری جوڑی شوی پگردشی کرزو کے کمی راغلے یو سل پینزا ویا ملکونو لپارمو ده سیاحت ویزا آسان کرده ده اطلاعات مشیر فردوس آشکاوان وزیر اعظم خصوصی صلاحکار نعیم الحق پریس کانفرنس وائی پی ٹی وی دا خسارے نوتھلی ریڈیو پاکستان بہم منافع بخش دار جوڑے گی کشمیر لپارا ٹول کام متحد دے دا مودی دا ہر جاریت پا جواب ورکو تحریک انصاف حکومت غریب الاس لپارا دا 50 لکھ کورون منصوبے دلاندے 40 لکھ کورون شروع کڑی راتلون کے کال کے بخل کتا دا کورون ورکول مرحلہ شروع کولے شی دا وزیر اعظم خصوصی معاون نعیم الحق وینا وی دا ترقی پا لوڑ 9.25 روپے خرچ کولے شی موجودہ حکومت ناکام شوے دا حکومت سر اوسم دا دروغن علاوہ دا وائلو لپارا حسنش دا پا یو کال کی دا بیروزگارے سنامی راغلے دا حکومت دا کارکردگی ریپورٹ دروغ او ڈراما دا یو کالو شخ وزیر اعظم دا کنٹیرنر نا راکوس شوے ندے دا نون لیک ترجمانی مریم اورنگزے پا حکومت سخت ٹکونا وائدے حکومت پا یو کال کی وزراش پک سوارہ بروپے کرزا آغستے ولی یو منصوبے ہم ندش رو کڑے پا یو خرب روپوے پہ خبر کے صرف کندے جوڑے کڑے پا حکومتی خرچوں کے 83% اضافہ شوے نوی لکه مسلمانانو زندگی مقبوضہ کشمیر کے خطرے سرا مختا مودی حکومت آر ایس ایس غنڈاگان مقبوضہ کشمیر تا تباہی خورول لپارہ لے گلی دی نڑے دی پدی پاملر نو کی دا وزیر اعظم عمران خان ٹویٹ پیغام وائی ہند مقبوضہ کشمیر نا دا جہان لوی جیل جو کڑے دا آر ایس ایس او دا ہٹلر نازی نظریہ کے حض فرق نشتا دا بھارت جاریت سرا دا نڑے امن خطرے سرا مخ کے دیشی مقبوضہ کشمیر کے پسوالہ سمورز ہم کرفیو برقرار دا سخت کرفیو باوجود مختلف اسیموں کے احتجاجی مظاہرے جاری کابس فوج لخوا پر مظاہرہ کون کو دانسو گیس اور پیلٹ گن اور شیلنگ شوے حریت مشران گرفتار یا کورونو کے نظر بندی دا کشمیر میڈیا سروس وینا وائی کابس فوج مختلف علاقوں کے دا چھاپو دوران شپک کشمیری زوانان گرفتار کری دا کشمیر سنزدے پشریکہ حل کرے شی دا برطانیہ روس او کینیڈا لخوا پا ہند او پاکستان زور روس تا ہند او پاکستان دا خلق و ملگرے او خوش شراکت دار دے زمونگ پٹے گٹی نشتا دا دوارو گاونڈیانو ترمنز دا خطالوکاتو لپارا دا زلنا کوششنا جاری ساتو دا روس وینا پا کشمیر کے دا انسانی حکونو پا خلاف فرضو آزادانا تحقیقات اکڑے شی دا برطانیہ غختنا دا ہند داو باوجود دا متحدہ کامونو دا کشمیر سنزا نڑیوالا لانجا تسلیم کرے دا کشمیر سنزا وا دا ملگری ملتونو دا چارٹر او قراردادونو لاندے پا پورم نا طریقے سر حواری کی کشمیر دا نڑے دا آمن او سیکیورٹی سنزا دا متحدہ کامونو دا اختیار دا دائرے لاندے دا 1975 پیتن پس پڑنبی زل تر بحث لاندے راخلے دا ملگری ملتونو پا کشمیر بیان دا وفاقی حکومت یو کال پورا وزیر اعظم عمران خان پاتلسم اگست 2023 کے دا وزیر اعظم دا عہدے حلف پورتہ کڑو دا حکومت رمبے کال دا چیلنجنو نا ڈکو
وفاقی حکومت دا سیاست پا میدان معیشت و احتساب کی سمراحت پوری کامیابی مندے پدیالا رپورٹ دا بلیٹن برخا دا کشمیر په موجوده صورتحال او د حکومت خلاف مشترکه حکمت عملی جوړولو لپاره د اپوزیشن جماعتونو آل پارټیز کانفرنس سبا طلب د اے پی سی صدارت باندې جے یو آئی فی مشر مولانا فضل الرحمان کوي آل پارٹیز کانفرنس به اسلام آباد کې په 11 بجې شروع کیږي اے پی سی کې به د اپوزیشن جماعتونو مشران د سینټ الیکشن په اړه هم غور کوي د آسٹریلیا صحافی سی جے ورلیمان لخوا د بھارت ناوړی مخ نړیتا پډاګا وای پهاړ لسو کشمیریانو یو بھارتی فوجی تعینات دی د شپږو زرو نه زیات نامعلوم قبرونه یا اجتماعي قبرونه دریافت شوي دا د هغه خلکو قبرونه دي کوم چې بھارتی فورسز غائب کړي وو د اتیا زرو نه زیات ماشومان یتیمان شوي د مسلسل ظلم او ستم او دباو په وجه یو کم 50% کشمیریان د پی ایس ٹی ڈی نومي دماغي مرض کار دي نړۍ دې د دغې ظلم مخنیوی وکړي د مقبوضه کشمیر شخړه د پاکستان او بھارت ترمنځ د تاوتریخوالي له وجې د برطانوي شهزاده ویلیم او د هغه کوروډانا کیټ میډلټن د پاکستان دوره منسوخ کېدو امکان د غیر ملکی میډیا داوا شهزاده ویلیم او کیټ میډلټن روان کال کې پاکستان ته راتلل کابل کې یو ځل بیا خونړی زوروره چاودنه د ترهګرو لخوا د واده په دستوره کې برید نتیجه کې 3 کسان مړه یو سل 2 کسان جوبل مړه شوو کې ماشومان هم شامل جوبل کسان هسپتال ته منتقل د افغان چارواکو لخوا د 3 کسانو د مرګ تصدیق پاکستان په افغانستان کې د واده په دستور کې د بمی چاودنې په سخت ټکو کې غندنه کوي دهشتګردي په سیمه کې د امن لپاره خطر ده زموږ همدردی د متاثره کورنو سره دي دفتر خارجه ترجمان وینا وایي پاکستان د نړۍ نه ترهګري د جړلو سره ختمولو عزم کړی د کابل دھماکہ افغان امنیت عمل او مذاکرات سپوتاس کولو کوشش دی برید سره امنیتی عمل ته زیان رسیدو خطر ده این پی د برید سخت ټکو کې غندنه کوي د عوامی نیشنل ګوند مشر اسپندیار ولی خان وینا وای په دې سخت غړی کې عوامی نیشنل ګوند د متاثره خاندانونو سره غم کې شریک دي سوات اترول سره تعلق لرونکي زلمي پنجاب گجرات کې د رقم په تنازع قتل مقتول په سخت تشدد سره مړ کړی شوی د وژنې نه پس د مقتول لاش څلور ورځې پورې ځان سره پټ ساتلې و د پیښې ویډیو هم مخه کې راغلې مجرمانو ته دې سخته سزا ورکړی شي د ځایي ولس حکومت او عدالتونو نه مطالبه دوه ملزمان نیولې شوي د پیښې پلټنې روانې دي د پولیسو وینا لکی مروت کې د تختول شوی ماشوم د قتل په ضد د سیمې خلکو احتجاج زنانه هم په ګڼ شمیر کې په احتجاج کې شریکې ضلع ناظم او نائب ناظم هم د احتجاج برخه چیف جسټس یې د پیښې نوټس واخلي د مظاهرچیانو غوښتنه وایي حکومتي ادارې د مجرمانو ته په فوري توګه رسایی ممکنه کړي تخپای په خواوشا علاقو کې د بجلی غیر اعلانیا لوډ شیډنګ او کم وولټیج د تاجرانو لخوا احتجاج د واپټ انتظامی لخوا د عوامو سره زیاتې روان دی د ګل د ورځې دی د بجلی دا مسله حل کړی شي کچرې واپډا په مطالبه عمل ونه کړو نو ملکن روډ به هر قسمه ټرافیک لپاره بندول شي د مظاهرینو دړکه وابډا لاړه د بجلی مسلو نه اولس خبرولو لپاره کوس زیر تالاش کې پرانستې کچه رہتا بیا د ځایي مشرانو بلدیاتی نمائندگانو ګډون مشر ملما اگزیکټیو سپرډنټ پیسکو ملاکنډ وای اولس ته د ټرانسفارمرو مرمت لپاره عملې ته هیڅ قسم ادایګي نه کوي او کوڅوک د اولس نه پیسې غواړي بیا د براه راست غسر رابطه وکړي
د ګرانۍ په شرح کې 19.01% اضافه د شپږو سیزنو په نرخونو کې کمی او د درویشتو سیزنو په نرخونو کې استحکام د پیو غوښې غنمو اوړو او پخلی د تیلو په شمول د څلېرویشتو سیزنو نرخونه سیوا شوي ټماټر پیاز ادرک دالونه هم ګران د پاکستان شماریاتو ادارې لخوا رپورټ جاری حاجیانو واپسی سلسله شروع پیښور ته د حجاج کرام لومبی پرواز باچا خان انټرنیشنل ایئرپورټ ته رارسېدلی د سعودي ایرلاین پرواز د مقرره وخت نه 8 ghante تاخیر سره باچا خان ایئرپورټ ته راستون شوی د حاج آپریشن په اړه په پی آئی اے 3:15 پورې خصوصي او شډول پروازونه چلی د پی آئی اے چارواکو وینا خبر پوهنتون کې د پلانټ فار پاکستان دستورې تابع د ونو بوټو کرلو مهم کې باندې نن 4.25 بوټي نال کولی شي په مجموعي توګه به پوهنتون کې د 2000 بوټو کرونده کولی شي د طلبه او طالبات لخوا په مهم کې پلوې کش ګډون فلسطین کې د اسرائیلی فوج ظلم جاری د اسرائیلی فوج حمله کې 15 نور فلسطینی ځوانان شهیدان کړي حملې نه پس جوبل کسان هسپتال ته منتقل کړي شوي غیر ملکي میډیا وایي اسرائیلی فوج په غزه کې د هلیکاپټر او ټینکونو په ذریعه حمله کړې وه آئی سی سی ٹیسٹ چیمپئن شپ میچ کی سری لنکا لخوا نیوزی لینڈ تا پشپک وکٹو ماتے گال کی لوبی دلی ٹیسٹ میچ کی نیوزی لینڈ سری لنکا تا گٹی لپارا دا 278 رنزونو حدف فر کڑے کمچی سری لنکا دا 4 وکٹو پزی آن پورا کڑے کرونارتے مین آف دی میچ ایوارڈ پک پل نم کڑے دا دو میچنو سیریز کی سری لنکا تا پا 0 برے تھا لاسا پخوانے آسٹریلوی کرکٹر ڈین جونز د پاکستان کرکٹ ٹیم ہیڈ کوچ جوڑے دو پاس غل کے شامل 58 کلن پخوانے آسٹریلوی کرکٹر ڈین جونز د پاکستان کرکٹ بورڈ د ہیڈ کوچ عہدے لپاره درخواست ورکړې